بیمور پلار اخترونه سکلم بیمور پلار اخترونه سکلم پر دی وطن کې سنگرونه سکلم یوازې ناسم تل جړې غم خدایا یوازې ناسم تل جړې غم خدایا دغه بنگلې د محلونه سکلم چې په کلونو خپل پردینه وینم چې په کلونو خپل پردینه وینم خدای نو داسې دولتونه سکلم جنزی بتل لیکم د غم شعرونه جنزی بتل لیکم د غم شعرونه چې پورا کیږي نو داسې ارمانونه سکلم یو بل غزل ده اوس چې خاموش یم مشهور نه لرم اوس چې خاموش یم مشهور نه لرم پر دی وطن کې مخبل کور نه لرم د وخت حالات په مخه کړه یم د وخت حالات په مخه کړه یم زکا پا دی چې مشر رور نه لرم بس ربا د اخلاص د غریبې مې کته بس ربا د اخلاص د غریبې مې کته نور پزړه کې ورته زور نه لرم په بیل ځان د سو کړم مدام جاړې کما سو غم خور نه لرم جانزیب رتا ڈاڈر اتلیشی چت پخپل زکی پی غور نہ لرم یو بل غزل دے وطنا ډیر دکر زوړ یما وطنا ډیر دکر زوړ یما پم شمتوب کی در نتل یما دا غریبی دی اللہ بی خوب اسی دا غریبې دی الله بی خو بسې د مور او پلار یې جدا کړی یم تیر مې کړ سو اختر پردي وطن کې د داسې ژوند د نور ستړی یم خدای زما عمر هم تا ته دیر کړی مور بلتانه مړ یم د بلتانه بادا دادې سکړی دی د بلتانه باد دادی سکړی دی اوف څومره لری دی وړه یم ځانځې بتل لیکم د غم غزلې یو چا داس په غم اړول یم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور ټول ته دا غزل یې ډالې د دې شاعرو جانځه بابا بهر کې ژوند کې دا دې ټول کتون کو ته ډالې وی ا کپکلی کپ وطن کپ ما سفرې کې ټول دې پښتنه مینا کې ډالې